ګرانو کتونکو دا یو به زمو سره موجوده ده او دا به چې کوم ده نو دا ټیچر پاتې شوی ده دی ریټایرمنټ خو مغسته دي خو بس هغه اخیری جون دی چې کوم ده د کلم سره د سخت سره مخ دی نو یا به زه خبرې کوم یا به خبرې کوي نو سکه یو سره خو بهر خان به تعلیم دې څومره دی میټرک او ټیچر دې کړی دا او ټیچر یې موسم ټیچر یې کوم سکول کې سکول کې خرکه ګل آباد کې دلته سرکاری سکول دی او جی سرکاری کې ها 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 چا د لیونیم لا ګروپې غستې خړی می غستې خړی او نه درکې د لوس نه سې نه راکې چې هته وی راته نشته وی ما سره نشته او سې چلو شپږ دې ته مونې دې شپږ او شپږ ته مونې کې یو بار مونې کې دی بل بار مونې کې دی او دې چې دې نو ته یو د ترند کړه سلورم واته کې انزم دې مو ګیدره سره زمو ذکر نه کوي تعالی یو نیم لا ګروپې در کې دره ته وایي چې ستا بچی شته نه بچی مې نشته بچی هم ماشوم لور مې دا کور کې ده او سړې دې ژوند دي او دې ژوند دي هغه مرا څه بس خدای په لو کړی مانو هغه غریب اسه کې هغه یې تکای سکه نه دي ها ها صحیح ده ګران غوتونکو ا به ټیچر ده سونه وخت چې ری دې کړی دا چې پته نه وی چې نو وی دې کړ باندې باندې کې دا برتي شوی د اوسه مربانی د چیزې چاله ور کړې منو هغه زما لایق نه دی فن به جمع شو فند نو زه یې منی چې تم نه کوم چې تا خدا غر کو تباکه چې ته تعال چک تر ور دا به وی چې تر ور غځو تا ور کوم چې دا څه به یو دا ری چک نو ما دې چک خو بتا ور کړی کنه او چک ما ور کړو خو ما ته وی دی دا بانک دا ما ته دا غشي ما سره پیسې نه ما دا پیسې راته ما ول ور کړ ما ته خیر دې خدای پر بس بیا غو منیجر سره کار نشته تا چې چک ور کنو خو بس هغه لاړل تا هغه ور کو خو هغه ته وی چې دا دا پیسې تا یې نه ته پوس کړی دی نو دا وتا وین ته به ما ته پوس کړی کنه څنګه ما نمبر یې سره غی سری بس دا غ ضرورت ته یو نیم لګ روپے ور کړی اوس ته دې په خپل پیسې غواړي هغه درته نه نه کوي نه را کوي راځه اگران کو تم کو دا کس نومم چې کم دینو دا دی چې کوئی خوري یې نو مونږ نوم دی وخت نه لو خا غرور زمونږ دا خبره وري نو دی به له خپل یا قرض ورکی یا له ټیم ورکی چې اوس را سره نشته سمو د پس پیدا کما بل دا د چې د 50000 نه کله بانک زیاتې پیسې در کوي او څوک چک کوي نه وی کال کوي دا غوري ضروری خبره ده به ډیر تاریخي او معلوماتي خبره وکړه خو د بده مرغ نه هغه کال کړی دی خو چونکې دې چک ورکړو دا غي قرض پکارو او جمیل ارتس نو مو دې ته 400 کې ونه نه هغه چک ورکړو یو هغه پیسې چې کم دی هغه دې ته درو سنیل ملاوې دې نو پکاره چې دې هغه پیسې ورکړي ډیر خبر ورسره کی دا ډیره زیاته پریشان ده مننه اوسه.